अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स ज़मान वकार अहमद दे چې څنګه تاسو ته پته ده زموږ already HTML lectures روان دي students وایي سر CSS باندې هم ورسره videos upload کړي نو CSS هم نن موږ start کوو او بل چې کوم موږ سره VS Code editor دی Visual Studio زیاتر students comments کوي چې سر VS Code باندې هم ورسره coding start کړي نو د CSS چې کوم دی دا به موږ ورسره د VS Code Visual Studio چې کوم دی دا به موږ ورسره CSS په دې کې start کو او که چاته آیډیا نه وي د ډاونلوډ کولو د یوز کول خیال خو زه به دې ځای کې تاسو ته به چې کوم دی پراپر طریقې سره ګایډ کړم چې څنګه موږ دې باندې کار کولی شو سیم دی هغه موږ سره نوټ پیډ پلس پلس هم ایډیټر دی او VS Code هم موږ سره یو ټیکسټ ایډیټر ورته موږ ویلی شو انشاءالله چې څومره ټایم ملاویږي ورسره به زه به VS Code باندې هم ویډیوز اپلوډ کړم چې څنګه ډاونلوډ کیږي څنګه یوز کیږي د پرفارمنس هغې نه ولې ښه دی یا دا ښه دی یا که موږ سره نوټ پیډ پلس پلس یا براکټ یا سبلایم واټ ایور څومره چې موږ سره ایډیټرز دي کم یو پکې ښه دی اب انشاءالله کمینګ لیکچرز کې به ډسکس کو د VS Code یو خپل پلی لیسټ به ورسره کریټ شي اوکې سو ما یو شیټ کریټ کړی دی هغه شیټ سیف کوم په خپل فولډر کې ټیک شو ما یو فولډر کریټ کو زه ورته نوم ورکوم لیټس سي CSS lecture CSS lecture 1 okay so ما سره به یو سمپل د HTML چې کوم ډاکومنټ دی هغه ما سره کریټ شو ناو دې چې یو HTML چې کوم سټرکچر دی سمپل یو فارمیټ دی هغه کریټ کوم فیکټوریل ساين ما واغستو ورسره به زه انټر کوم پریس چې کوم دغه فیکټوریل ساين هم ویل شو او ساين اف ایکسکلیمیټری هم ورته ویل شو نو ما سره د HTML سمپل د HTML5 چې کوم ډاکومنټ دی هغه ما سره به کریټ شي اوکې په دې کې د CSS مطلب څه دی لیټ سي ما سره یو د HTML ایلیمنٹ دی او هغه ایلیمنٹ زه کسټمایز کول غواړم ډیزاین کول غواړم هغه باندې زه ډیزاینینګ کوم دا کلر چینج کوم دا فونټ سټایل چینج کوم دا چې کوم ټیکسټ فارمیټینګ دی هغه چې کوم یا زه سلیکټرز یوز کوم یا زه کلاس آیډیز واټ ایور څومره چې موږ سره د CSS پراپرټیز دي هغه ټول پراپرټیز موږ په HTML ایلیمنټس باندې اپلای کو دا غي د ښه لوک د پاره دا غي د ښه کسټمایزیشن د پاره یو ښکلی ډیزاین د پاره نو CSS موږ سره کیسکیډینګ سټایل شیټ ته زما چې کوم د اردو لیکچرز دي هغه کې ما ان ډیټیلز دا ډسکس کړی دي الریډي په دې کې موږ یو H1 اخلو اور دې کې ځل کوم لیټ سپوز چې ویلکم ټو small کې لیکم ټیګرو IT solution دا به کیپټل کړو ویلکم ټو ټیګرو IT solutions نو چې کله زه خپل فایل ته راشم لیټ سپوز اوکې زه خپل فایل ته راغم دې چې کوم CSS lecture فایل دغه مارن کوم سره براشي ویلکم ټو ټیګرو IT solutions نو اوس کدا هیډینګ چې کوم دی H1 چې کوم دی دا زه کسټمایز کول غواړم نو زه به څه کوم زه به دلته کې راشم زه به ورته ولیکم سټایل کلر ریډ اوکې نو د دې چې کوم کلر دی هغه موږ سره ریډ شي یا لیټ سي که زه عمدې کې اوس بل پراپرټي اپلای کول غواړم دا موږ سره یو پراپرټي شو CSS کلر او د هغې ویلیو موږ څه وکړل ریډ ورته موږ اپلای کو نو دې ځای کې زه ورته یم ټیکسټ الاین سینټر نو چې زه ریفریش کوم ما سره به ټیکسټ الاین سینټر ته راشي یا لیټ سپوز زه ورته فونټ سایز ورکول غواړم سپوز 40 پکسل نو فونټ سایز به موږ سره دی شي 40 پکسل یا زه ورته یم چې لیټ سي فونټ سټایل اټالیک نو چې کوم د دې فونټ سټایل دی هغه به موږ سره اټالیک شي اوکې دا چې کوم ډیزاینینګ مونږ کو چې کوم کسټمایزیشن مونږ کو نو دې ته مونږ وایو ان لاین CSS مونږ یو سمپل د H1 چې کوم HTML هیډینګ دی H1 ټیګز چې کوم مونږ سره ټول لارجست هیډینګ دی هغه مونږ واغستو او هغه باندې مونږ CSS اپلای کو دی CSS ته مونږ ویل شو ان لاین CSS اوکې کوم یو CSS زه دلته کې ورته یم چې کمنټس اخلم or inline CSS okay clear now هغه نه پس موږ سره د دې چې کوم بل میتھډ دی
like موږ ورته وایو چې internal CSS. نو internal CSS دپاره موږ د head tag کې style یو tag اخلو. هغه tag کې موږ different کوم سره elements دي چې څه باندې موږ ډیزاینینګ کول غواړو هغه کال کولی شو. for now زه دا کمنټ کې اخلم ټیک شو. دا زه کمنټ کې اخلم اور دیزی کې زه ورته دیزی کې یوز کوم یو بل h1 اخلم اور سیم ټیکسټ پکې زه کاپی کوم. دا ټیکسټ copy and paste here. okay نو اوس چې دلته راشم او زه په دې ځای کې ما h1 واغستو ویلکم ټو ټیګرو IT سولوشن. دا موږ سره سمپل یو HTML ټیکسټ پر راشي. دې ځای کې په زه ورته بیا یوز کوم h1 ایز ا سلیکټر. انشاءالله په CSS کې موږ به ایز ا سلیکټر ټاپک را روان دی به ډسکس کوو چې سلیکټرز بیسیکلی څنګه یوز کیږي. ایز ا سلیکټر زه دلته کې h1 اخلم اور زه ورته وایم چې کلر blue, border 2 pixel, solid red, background color background image background color green. now چې زه رن کوم دا نو ما سره به دا سمپل border پر راشي background color پر راشي and هغې چې کوم کلر دی blue ور باندې اپلای شي. دې CSS ته موږ ویلی شو internal CSS. دا ما سره زه کمنټ کې اخلم اوکې. دین زه چې کوم ریکمنډډ دی چې کوم په مارکیټ کې یوز کیږي هغې ته موږ وایو external CSS. ګورئ چې کله موږ inline CSS یوز کوو نو inline موږ د بوډي په ټیګ کې یوز کوو. internal CSS موږ د هیډ په ټیګ کې یوز کوو. اینډ چې کله موږ external یوز کوو نو هغې لپاره موږ یو شیټ کریټ کوو ډیفرنٹ شیټ. اوکې اوس دا شیټ چې زه دلته کریټ کوم اول به زه سیف کوم دا شیټ. اوکې سیو مې کو چې کوم ځای کې زما مین فایل وي ټیک ده لایک که زه راشم زما فایل دې ځای کې پروت دی CSS_lecture 1 چې کوم ورکړی دی دې فایل سره به جوخ نږدې دا فایل به زه سیف کوم او دې زه نوم ورکوم style.css. تاسو له هر یو نیم ورکولی شئ خو چې کوم ایکسټینشن راځي چې کوم د دا ایکسټینشن راځي ډاټ نه پس هغې ته موږ به CSS نیم ورکو and then save شو. style.css ما سره کریټ شو. هغې نه پس به زه راشم هیډ ټیګ ته. هیډ ټیګ کې به زه سټایل یو هیډ ټیګ کې به زه لینک واخلم ریلیشن به واخلم ریلیشن سټایل شیټ به واخلم. اوکې دین هایپر ریفرنس به واخلم. هایپر ریفرنس ته به زه چې کوم نیم مونږ کریټ کو دا کوم شیټ مونږ کریټ کو نیم ورته ورکو style.css. هغه style.css په مونږ دې ځای کې ورکو ورته ټیک شو. دلته به راشي لینک. سو همدا h1 مونږ دلته کال کوو جسټ به ولیکم h1 color light blue, text decoration let's say underline, text shadow let's suppose 10 pixel पहले बात कलर वर्क red 10 pixel 20 pixel. دا چې کوم کوډینګ زه کوم دا به تاسو ته بیا انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې ټیکسټ فارمیټینګ او فونټ پراپرټیز کې به ان ډیټیل سره ډسکس کوو. صرف تاسو دې کې ګورئ چې دا د پرفارمنس څنګه کېږي CSS بیسیکلی موږ یوز کوو څنګه. ټیک شو دا ما یوز کړ 1 پکسل. چې کله راشم ریفریش کوم نو دې باندې به موږ سره لایټ بلو پلی شي چې کوم سره دا لاندې ریډ کلر کې دي موږ بیسیکلی وایو ټیکسټ شیډو. که زه کمنټ کې واخلم دا شیډو ورنه ریموو شي. کلیر شو. هغې نه پس دلته زه راشم دې ځای کې ما سره یو ټیکسټ ډیکوریشن ما انډرلاین واغوستو ټیکسټ شیډو ما ریډ چې کوم دا کلر دی یوز کړو او ټیکسټ چې کوم موږ سره فارمیټ دی هغه موږ دلته کې یوز کوو.
اول مونږ inline CSS شو بیا internal CSS شو then last کې مونږ سره external CSS external لپاره first of all تاسو به یو شیټ به کریټ کړئ مونږ سره لینک کریټ شي نو هغه نه پس به دا مونږ سره کنیکشنز کریټ شي